ډیورنډ پریږدی ننګرهار راونیسئ. پاکستانی پوځیانو ننګرهار کې پر پاکستانی طالبانو عملیات کړي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان یو جګپوړي امنیتي چارواکي د دوشنبې په ورځ وویل چې د تحریک طالبان پاکستان مایان محمد خراسانی په افغانستان کې وژل شوی دی. د فرانس پریس خبري آژانس راپور له مخې دغه چارواکي د خپل نوم نه ښودلو په شرط د آژانس ته ویلي چې نوموړی په ننګرهار ولایت کې وژل شوی دی. د راپور له مخې خراسانی چې ویل کېږي اصلي نوم یې خالد بیلتي د 2014 میلادي زیږدیز کال راهیسې چې د پاکستان پوځ د سخت دریزه ډلې پر وړاندې عملیات پیل کړ د تېښتې په حال کې و. دغه چارواکي دغه راز ویلي چې په دې اړه چې نوموړی په څه ډول پرخه شوی او وژل شوی له افغانستانه د معلوماتو پر راټولولو بوخت دي. د تیرو شلو کلونو راهیسې د لومړی ځل دی چې پاکستاني پوځیانو په مستقیمه توګه د ډیورنډ کرښې دې غاړې ته عملیات کوي. په ننګرهار کې د طالبانو د حکومت چارواکو هم فرانس پریس ته ویلي چې په دې اړه راپورونه څېړي. ازادي راډیو ته په ننګرهار کې د تحریک کې طالبان د ډلې د ویان محمد خراسانی د وژلو د ادعا په اړه د طالبانو د کورنیو چارو وزارت له مرستیال عقلجان اسعام سره په هم اړیکه ټینګه کړه، خو نوموړي هم په لنډه تبصره کې ورته خبره وکړه او یې ویل چې کله هم د دې قضیې په اړه رښتینی معلومات لاسته ورشي نو به یې راسره شریک کړي. که د خراسانی وژل په خپلواکه توګه تایید شي، دا به له کله چې د تحریک طالبان پاکستان او د پاکستان د حکومت ترمنځ یو جوړجاړي ته د رسېدو لپاره خبرې بې نتیجې پای ته رسېدلي، د دې ډلې تر ټولو جګپوړی چارواکی وي چې وژل کېږي. د دواړو لورو ترمنځ یو دایمي اوربند ته د رسېدو لپاره خبرې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت د چارواکو په منځ کې توپ مخ ته وړل کېدې. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.